دا دعوت او دا تبلیغ سرا چه نبی علیہ السلام با دعوتم چلو دین بیم رسو او خلقو تبه دا ایمان او دا اسلام بلن ورکولا اللہ ذو الجلال نبی علیہ السلام تدا سے خصوصی اخلاق ورکڑیو کہ او کافر براغی او دا نبی علیہ السلام مبارک سر بے ناس تا وشوا او دا غیغ مبارک اخلاق تب اکتل بے دعوت با اللہ مسلمان کے دیر لوی خلق جو دا اسلام پا دیرک داخل شوی دی دا غی لوی سبب او لوی ذریعہ دا نبی علیہ السلام مبارک اخلاق دی پا مکہ کی کافر بلگیو و دا نبی علیہ السلام متعلق بے غلط پراپیگنڈ کولی او چھ بعض خلق بدا پخوانو کتابونو عالمانو سرملوشو دا غینا بے تپوسو کو چھ دا خوی سدے دا روغوی کنوی دوکا کئی کنکی دی بوتوی نا درو خونوی دوکا خونکی اغیب ویداؤم اق پیغمبر دا چیزا مو پا کتابونو که دا آخر زمانے کم پیغمبر لکلی شوید حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ ابو سفیان رضی اللہ عنہ وی اغا زمانہ و چیزا مسلمان نوم کافرو ما او حفشی تتلیو دا شام تتلیو در شام کی در روم یو لوی بادشاہ دی حرقل اگر شام تتلیو بیت المقدس کے نظر کلیو چیز با پیادزم بیت المقدس تو دو رکات منز بکوم اگر در نبی علیہ السلام مبارک خط رو رسید چی پیغمبر علیہ السلام دعوت والور کلیو چی تو مسلمان شنو اگر بیاد در ابو سفیان نمعلومات کول نبخاری شریف کیو اگد حدیث تی دا ابو سفیان نے تپوس کو چھے دا نبی علیہ السلام متعلق پیدا سڑی سنگ دے نسبی سنگ دے ابو سفیان ورتوی چھر دا لوی نسب خواون دے ناغا تپوسونو کی دو تپوس دا سیو چھے اگا دا اخلاق سر تعلق لری یاوی تے دا تپوسو کوئی دروغ وی وی نا دروغ خونو وی بلکہ زمون پا علاقو پا وطن کے پا صادق و رشتونی مشور دے دویم تا پوتے تے دو کوئی پا امانت کے خیانت کئی وی ندام نکئی وی دوکہ کئی وی نتر اسا پوری خوی چرتا دوکہ ندکڑے دوکہ بازم ندے وی تعلیم صدر کئی وی منزراتا خی دا زکاة حکم کئی دا پاک دامنے خبر کئی چیزان پاک دامنے اسا تے زان پا حیاء کے اساتے بے حیائی مکوے اگا دروم بادشاہ حرقل چے دا سے پوزیشن اگا زمانہ کے لرے لکنن دا امریکے بادشاہ سپر طاقت چے وطاوے اگا اگا اگدا قصد اخو آخر کسے وی وی اے فلان کی ابو سفیانا وی دا تاکر دے پیغمبر متعلق سے اوے کدا رشتی ای رشتی آخو زکا آگے وی چے اگے دشمنو دشمن خو پسلی دروغ وی دا چا که دا رشتی ای دا رشتون پیغمبر دی دل با اللہ دو نغلبه ورکی که از اما خپی پا کمزه پرتی ری دل تا بی بادشی را رسی پا خوانو کتابونو که دا نبی علیہ السلام مطالق دا الفاظ دیکلیو چه دی با رشتی آوی دو کباز بنی دروغ جن بنی غیبت بنکی چغلی بنکی بازارونو که دا چغی و شور و شغر و شغرب دا بنا کئی که سوکور سر بد کئی دا بد و بدل با پا بد و نخلاسی پا خوب اخلاسی دا دا حضور پاک مبارک اخلاقو وجود بے خشتی خکولی بای نبادیر اگدی نبادیر لندی وی ویختب اینی دیر گلگوچی بی و نبادیر اواری نچه سوک بم لالل
او د پخوانو کتابونو مولیانو عالمانو ته د نبی علیہ السلام دا صفتونه ذکر کړل یره وی زمون کتابونو کې چې د آخر زمانې د پیغمبر کم صفت د اخلاق راغلی دی چې دا تکم وې کدا پکې وې د رښتونه پیغمبر دی نو زمارونو د نبی علیہ السلام د دعوت او د تبلیغ سره سره یو لوی دایره د مسلمانانو په دې په اسلام کې داخله شوې ده چې دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک اخلاق کتلی دی یو سفر کې د صحابه سره نبی علیہ السلام مبارک تلو ګڼ صحابه او بنوي نبی علیہ السلام مبارک یو لوټه تناستو پاغه یو دس کو او صحابه ورته راغل د الله رسول او یو بخلاص شوي سارویم تگیری او انسانانم تگیری قریب ده چه ده منگو ده منگ ساروی ده یتن ده وجه ده حالات نشو وی ده غو بدی چه ده تاسر پا ده لوتا کسم را پرتی ده نور نشتا نبی علیه السلام مبارک یو سو صحابه مقرر کرد وی ده تاسو چکرو لگه وی او گوره که چه ته نزده ده غر اخو غرید علاقه وچه کم ده که دی دمه کردی و پاقه سفر که وی دی غرونو نا گیر چاپی رکا چر تا خوالی یا دا بو دند یا چا تا چینه یا کوی وی دیو کرده یو حضرت علی رضی اللہ عنہ یو بل صحابی دی اغی پاسون سوارشو یو قبل خوامن دی تر لیو یو زنانه ولی دا زنانه پا اوخ بانده برا ناستا دا یو طرف تیم یو مشک دا بو تلده دی و بل خیم یو مشک دا بو تلده دی دو مشکونه یو خوا انده دی و بل بل خوا انده دی او دا پی دا پاس ناسته دا او دا اوخ پلی لاس که نمیلی روان را چی دی دو صحابه و دا خضاولی دا ورمخ کشو وی خضی دا او بدی دی مشکونو که وی او وی دا کم دینا دی روڑی مطلب دا چی زیر آتاو خی چی منگ لارشو چی منگم دا او با انتظامو کو خضا ورطاوی وی او بخو دیری لری دی سمر لری دی وی پرون دی وقت که دا گدر نر روانه شوی من یو شواروز مدل میو عربو کې وبلوي غنیمت دی وی تیل ارزان دی او بګران دی دا حقیقت دی خو به یو لیټر تا ته په عربو کې نن سبا په یو ریال او په دوه ریاله میلاویږي او تیل په څلور نی دی که په شپږ نی میلاویږي نو تیل ارزان دی او بګران دی وی پرون دې وخت کې د اوبو د خوانه را روانه شوې ما نو وی علاقه که نارینه زمونگ بار پا سفر تلی دی تجارت باندی تلی دی او ما شمان دی و بوداگان دی و زنانه دی ندو بو علمه روڑه وی خوری یا تروری خپکی گما زمونگ یو مشر دی اغلا دی و پوٹی بوزو دا اوخ آقا پڑی اونی و خدا پی دا پاس سورا و نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم لی بوتا وی دا اللہ رسول مون خوچا کرو لگو او بنشتا او دی زنانه دا دو مشک را دکلی دی او خپل قوم لروانه دا قوم لوگوڑی خوچه دینم تا پوسو کنو داوی چه او بده یو شواروس پا مزل لری دی پرون دی وقت که می مشکونه بار کلی دی و را روانه ما دا حقیقت دی منگا دا تیر دل چه عمری دا تلیو نو تکسی مونی و مرگرو تا می بدر تزو نو پلا را دیر زیاد مزل مکو او یوزه روحای و تویی و علاقه دا اغیل او رسیدو نو ما اغا مرگرو تا به تاسو ادره گه دلتا که معلومات کو یو کوی دی او دا اغا کوی نبی علیه السلام مبارکو بس کلی دی و پا کلانم تو کلی دی او تاریخ لیکی چی نبی علیه السلام مبارک پا اغا کوی کلانی او تو کلی اغا کوی که دمرا او برا او چت شوی چی پسوون صحابه هم اس کلی دا اغوی ساروین پی سیراب شو میر اغی معلومات کو نو بیا یو دکاندار نم تپوسو که یو بودا سپینگیری مونگو یر دیر او حام مقام که چیز یو کویشتا دست در زلی زمانی آقابی آن وی در نبیر اسلام در موجزه یو کوی دل دشتا می کم زیر دین آقا لیل نخب پترا کرو پسی لارو آقا کوی تمزان ورون اصا چی ور اغلو سی با در یو زی بل زی نا در دات سن دکی را روانه وی او آقی سر در غطی غطی در بیلر وطاوی کسا وطاوی در تیلو در دا غټ غټ ډرامان و سره او په بورقه باندې به اوبر استي او هغه ډرامان به ډکول او تلل به نو ما بیا د هغه یو ډرایور نه تپوس وکړه هغه پاکستاني و ما یې د اوبه ته کم خواړې ما ته وې په دې ټوله علاقه کې اوبه دلته نشته ټوله علاقه کې
او زی پا زی حکومت بورونم کړی دی خو چې سکم زی بور کوي او اوبر وزی نو یا د تیلو خون وی سخا او یا مالگی جن اوبر وزی پاکی اوبا پا دی ټوله علاقه کې نشتا نو آغا ما تاوی چه 500 کلومیتر خلق د دی کوی نو بوری خلق و مالدار دی گاڑو که رازیو پا گاڑو که اغا درمان دکه یو اوڑی خدای پاکا دا خو ناشنا دا نبی علیہ السلام برکت تی اغا مرگرو تا میوی شابه اس کہتے ہو بو یرا اغای بانی برقا لگی دلی دا پاکوی بانی عام دلی سرمنی دادا من پوتن که جدا کمی برقی لی پا دی برقا بانیم تی براو استی او تقریبا دا سی یا اتا فوٹا یا لس فوٹا جاور کیو اتا یا لس فوٹا او دا سی اعلا صفا و بو چی بنده پا یو برقم دا غی نمالی دا ناما پا دیخ پر استر گولی دلی او بم تی اس کلی زان سرم تی پا پلاشتکو گوتو پا بوتلو کی راو ملی لگی شانتی نماوی داد نبی علیہ السلام موجزہ چی پا 500 میلہ کی گیر چا پیرو بنشتا سر دا دیز انجینئرے و دا سینس دا زمانے چی دی زمانے کی خودی پا 100 میلہ لان دے گا بور کئی دا بو دا پارا دونا محنت کی سعودی غنی مالدار ملکا او بنشتا دے او پا دے لگ زیا کی دا نبی علیہ السلام دا موجزے برکت دا گورا پا تا فوٹا کی او پا لس فوٹا کی دا سی او بو دی چی دا 500 کلومیٹر دا گیر چا پیرا خلق کی اوڑی آن خلاصی گی خشتم دیدار علاو با تا دا نبی علیہ السلام مبارک برکت نو با هر کیف اگا زنانا چی نبی علیہ السلام لی راوست لنو نبی علیہ السلام مبارک تاغیوی چی سیب دی چی برا غشتی دی او شواروز مزلی کرنی نبی علیہ السلام مبارک اگا زنانا تا وی لگوندی مونگا لگی و با راکی مونگ بتالا و با کمی نکو لگی گوندی در نواخلو اوی چی سیب اخلی نواخلنو فوی خط کوزشا غط خوله دا یو مشکی اسپر دلا او نبی علیہ السلام مبارک سا کلمات اولوس دلاو پاگی که چوف کلد نو دا دی مشک دو خولیوی یو لکه دا لوٹی غط خولیوی چی پاگی بانده او بو را چی او بل دا سی سخصولی غند نره خولیوی چی پاگی تی او بو باسی اغا نره خولی کلاو کلا او لوخی راواغشتا او اغا بیت دکول او صحاباو تاوی شاب اسکے صحابا چی سومن او طول سیراب شو بیاوی شاب سارو تا موا چوی سارو تیلو کی دکل ساروی او خان و سونه چی سمره و سرو گده چیلی اغم طول سیراب شوی بیاول اغم مشک او تلو اخد تاوی وی دی خوارا شا وی دی اخپل او بده او گورا ستاو با کمی دی که برابر دی وی سیب زمان بخو کمی ندی برابر دی وی گوار ستاو بم کمی نکلی اللہ منگلو برا کلی ستاو بو مغا دی چک سنگ دی پا مشکونو کی دی اللہ منگلو برا کلی بیا صحاباو تاوی لگون دی ستوان او که خوراک مراک صدر سری را جمع که چی دی زنانه لورکو نو چا دا ستوان او چا کجوره او چا اولو دا چی کم صحابه و سرو یو پندو کی ور تبرا برکو اغا زنانه تیوی تبرا پا دی اوخ بانده سکین آغا کین اولا او اغا سامانه و تمخی تا کی خودو ویزه خپم که گمه پا مخ دی خود خوشحال شوا چی او بخو دا ما کمی نشوی او دا سرو کار پیو شو او دا دی مفتو که را تا ستوان او اولاو کجوره او نور سامانم میلو شو گوره دا نبی علیہ السلام مبارک خویتا چی دا خدا لارا سنگ خپل قوم تا نو قوم مرتبه فلان که تا خو نا وقت تکلی لگ نن لیتران نلی یروی یو سلی سر میلو چم طول قیسه و توکلا یو دو سلو پا مخکلما او دا غیر ناخوا سوک سلیو زی بوتلما و زمان بیو باغشتی او طول پا سوون و خلق پی سیراب چو ساروی سیراب چو بمی و مغدی یره دو خبری دی یا خود دی پیغمبر دی او یا دیر زبردست جادوگر دی او دا گوت ادا سکلا وی دا دی زمکی او دا اسمان پا مینس کی دا دپشان غط جادو بلچا سر نشتا زکر چیزا ما بکا می نشو او غی سیراب شو او یادا چی خلق یادی اغا پیغمبر یا اغا پیغمبر معلومی گی نبی علیہ السلام لال مبارک مدینه شریفی تا صحابو تا حکمو که وی که تاسو کم زیم جیهاد کوی و غذا کوی چی دا خزی منگل دا کم احسان را سر و که او بیرا لراکلی سرا دینا چی دا غی یو گوتو بم کمی نشوی خو مونږ سره خېګل وکړه د دې د برکت نه وره دې ټول قوم ته ګورې غږ نه کوې نور ګیر چاپېره چې څه کوې کوې به د دې قوم کې کافر هم دې غږ به ورته نه کوې ګوره هل جزا الاحسان الا الاحسان د ښه بدل به په ښه خلاصې څوک درسره خېګله وکړي احسن الی من احسن الیک نبی علیه السلام مبارک فرمایي چې تا سره څوک خو کړي ته مو سره خو کړه ګورئ نن زمونږ په پښتو کې او زمونږ په وطن کې دا شی بالکل نشته تا سره به یو سړی ښه کوي ښېګړه به کوي خو چې د هغه وس کېږي قسم دې که درسره ښه نه بد به د ډنډه به دلګوري دا ایمان یریږي جوړ
دے جوڑ ماتا سا تم دا پا وینو بلی سلا نشی دا اسلامی نظام ندے دا دا قرآن او دا پیغمبر دستور ندے دا نبی علیہ السلام مبارک مومن او دا اغا امتی کزان گرنے نکی سوک دا سر خو کی تب او سر خکے سوک دا سر خی گلو کی خکاوا دا اغا شکر ادا کا من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ کی دا بندہ شکر دے دا نکا دا اللہ شکر دے مدا نکا دا اللہ نعمت او دا اغا قدر با علک ہے کی سوک دا سر خو کی گورا نبی اتو سر خو کی نبی علیہ السلام مبارک لبو چا صدقہ روڑا اے چا صدقہ با آغا پاک پلا نکھوڑا نبی بچو خوڑا ابی پا آغا سات نور صحابو لورکلا خوچی چابم دا صدقی یا دا زکاة مال روڑو نبی علیہ السلام با تشن پری خود داغی بدل بے ورکو او صحابو تے حکم کردیو یہ سوک در سر سشی روڑی بدل ورکوا که بدل دا سر نی دعا خواتاو کا دا مسلمان دا سی خوی و اخلاق پکار دی تا سر یو سر دا لاسو پو خدمتو کی بوج دا سر اوچد کی پس او زکی که در تا سیٹ پری دی پلار ای دا مٹو نیسی دو پستے او خوگی خبر در سر او کی دا غٹ غنیمت خا اخلاق خخوی در سر آگے استعمال کو پا کار دا دی کی تا غصر دا خخوی او دا خو اخلاق او نا کارو آدی نا نن دا نشتا کسو در لرالل دی مال یو پینزو روپیا قرد را کن او یو پینزو روپیا دی والا قرد ور کردی باس بروز براشی یو سل روپیا مال نوری را کن یا لکا پر نوخو میدل در کردی دی کنا نا مالا شابا یو سل روپیا را کن پا زوری دا نبی اغواری لاری در باندی و منتبرات با دا نبی دو سا و دری سا و اغواری او دا حدیث واری دا نبی علیہ السلام مبارک چه سوک دا چانه قرص پیسی غواری پا دینیتا چه ضرورت مندیم چه سبارا سروشی ورکوم بے دل با اللہ دا غی قرص دا خلاصو رو توفیق ورکی او کچا پا دینیت دیو مسلمان نا قرص واقشتا چه ورگا دا گوتو کم نرانا بے بیا والی نو اللہ با تی دا غا پیسیم اولگا یو چرتا با ما اللہ دل دا قرص دا خلاصو رو توفیق ورنکی مال بول اللہ حلاکی دا مغنن دا غا نیت تیگوری لکا سلو پی قرض را چه ورکی نام اوری دلی دی اوری دلی مو دی او بیا ورطو جی مال آغا خپلی پیسی زمانه سا سور گوٹی لوٹ گی دی را کردی دی ار وقت اقوال شرمه می دیر پار دی مال قرض را کو یا خدا یا پاکا دا خواجی با مسلمان دی خدا را سر خوکا را سر دی لک سبر را تاو یا وطا لارشا یا رسل لوپی دی را کردی دی یا دو سو روپی یا پین سو روپی دی را کردی دی را سر نشتا کدی را تاو بخلی نو کاغذ سره وی ته به بخی کنی مهلت بدل در نبی علیہ السلام مبارک هم دغه سی وی پچا دی قرض پوره دی او کو وست کیږي وته بخا او کو وست نه کیږي مهلت ولا ورکا تیم ولا ورکا بلکې د قیامت پر ورځ یو صلیب الله تعالی ته ور مخامخ شي نبی علیہ السلام فرمای چې ور مخامخ شي الله به تاسو کی سد کول په دنیا کې سد راوړي دی دی بوتي الله اسم هم نه دی راوړي یو شی مې کړی دی بس ادا چې پچا مې قرض وو نو که مالدار به مهلت په مې ورکو چې خیر ته مالدار یې خو مالې میاشت پس دوه میاشتې پس راکا او که غریب به نو ما به ورته بخه دا دوه کاره مې کړی بل مې نه دي کړی الله به وي خا غریب ته دې مال بخه او مالدار ته به دې نیټه ورکوله وې نو ستا نه زیات حقدار خو مونږ یو ځکه څه ګناه در باندې وي مونږ درته وبخله نیغ په نیغه جنت ته ده دا د مبارک پیغمبر د خولې مبارکې وینا ده کومکې نن هغه اخلاق چېرته لاړل دا الله ځان بنده ګڼو او د نبی علیہ السلام ځان امتی ګڼو او روان د کافرو په لار یو بلکې کافرو کې قسم دې کدا صفت شته دا د دوکې او د داکې صفت دا چې نن په مونږ کې دا کم نټګې صفت دی خو چې ګورې په اخبار کې به لیکلي چې سعودي کې نن دا پاکستانی نه په پوډرو کې سر وو چرته هندستان والا یاد نکو چین والا یاد نکو د بنگله دیش نه سعودي ډک دی دومره بنگالیان دي پکې چې د شمیر نه وته چې ګوري بنگالی به دکان د بنگالی سبزی بنگالی خرڅوا هر ځای کې مزدوري بنگالیان کوا چرته په اخبار کې مونږ اونلی دلته بنگالی پودر اوړي دی او سره دې پکې والي دي چرته هم د بل وطن د هندستان څوک اونلی دل د دنیا انډین خلق په سعودي کې پراته دي خو چې اخبار ګورو پاکستانی نه په پودرو کې سر وو پاکستانی نه په پودرو کې سر وو پاکستانی نه په پودرو کې وو اے مسلمانا پیسہ گٹے پوڈر اوڑے او کم ملک تے اوڑے دا نبی علیہ السلام وطن تے اوڑے اگی وطن تے اوڑے چی قرآن او دین دا کم وطن نراغ لے دے اگی وطن تے اوڑے چی دا انسانیت کلی خوی ماتا دا اگی وطن نراغ لے دے اگی وطن ترا پلی تے اوڑے او بیا پا اگی کی دا ٹول ملک او دا ٹول وطن بدنامی جوڑے دوکا داکا مال تکی دیو سرنے تا پوسو کمی پاکستان سامان دل تکم یو تجارت پیشه سړی مونږ له دعوت کړو په جده کې
ما یره د پاکستان نه دا سیزونه کم راځي او د هندستان ډیر زیات راځي د چین او د هندستان د دنیا سامان راځي او ما د پاکستان سیزونه پکې ډیر کم نه راځي هغه ما ته وی زه په دې منډه کې بخپل کار کوم وی د پاکستان ډیره خشته ښکلې میوه ده لکه کینو شو یا کیله شوه یا روجه شوه دا وی ډیر اعلی قسم سیزونه د پاکستان شته نو وی په لومبي ځل کې د سمپل راشي نمونه سعودی ته نو وی دا سوداګر او دا تاجران داسې ورته پسخیږي هر یو وایي چې ما له دونه کاټن او ما له دومره کاټن او ما له دومره کاټن ځکه ډېر قیمتي شی وي خو چې په دوه ځله یا په درېیم ځل باندې کوم سامان راورسي نو د پاسه یو شانتي او لاندې ګن پروت دی د پاسه مزیدار لاندې ګن لاندې سخا وی هغه غونډ جز ورته واپس کړي چې دا هم نهدی په کار واپس یې وړی تاوان د بل څومره شو دا زموږ دوکه داکه چرته په یو ملک کې به دا ماته ونه خی زه پخپله تلی یم او کاټن هم اخېستې دی نه میوې کاټن مې اخېستې دی په سعودي کې په مدینه شریفه کې په مکه مکرمه کې په منډه کې د سبزی کاټن مې اخېستې دی کاټن بالکل دا دغه کاټن یي هغې ورته کارتون وي د دې ګتې په خدای یقین کو په جومات کې په ممبر درته ناست یم که دروغ درته ویم چې لومبې د پاسه سر یې سینګه دی لاندې یم اقسې مزیدار اعلی او په پاکستان کې به وښی ماته ورشه کنه د کینو کاټن واله کنه چې د پاسه سینګه دی سر وی وله جوړ کا لکه دا سر جوړول په کوم کتاب کې دی سر وله جوړ کا لاندې ګنو غورځوه د پاسه سر جوړ کا ټماټر وی سر وله جوړ کا سر داسې انسان دی چې په ګومنځ وله سر ګومنځ دی او پکې وله تیل اچي او پکې وله خوشبویي اچي سر جوړ کا دا معنا چې لاندې ټول ګند او غول واچوه او د پاسه پرې خشته خشته ښکلې ښکلې شی واچوه دا دوکه نه شو څه شی شو پیسه ګټم جنت ته به ځم الله خدایا جنت فردوس راکې نو ور به شې ته جنت فردوس نه چې اسفل السافلین ته به ځې خدایا نو د نبی علیه السلام امتي یمه مسلمان یمه نبی سلام دا چېرته ولاته چې کې پرشه سبزی دې منډې ته ورشه کنه بوجه وګوره چې د پاسه سړي ولاندې څه دي میوه وګوره د کیلو د پاسه سړي ولاندې پکې څه شی دی مالټه وګوره چې د پاسه څه شی دی ولاندې څه شی دی په ملکان کې مې مالټې اخېستې را روانو سړي ته ودرېدم ما یې لکه دا مالټه د پلې هلته کې د پلې او د دیر مالټه خرڅېږي د پلې د دیر ده وایي مولوي صاحب دروغ درته نه وایي وایي که په باغ کې اخلې په باغ کې نو ممکن ده چې درته اصل شی ملوشي تباخ کې اخلې ممکن ده چې اصل شی ملوشي خو دلته کې ته زه دروغ نشم ویلی چې دا د پلې یره دیر مالټه ده مې ولې وی ټول د پنجاب راځي او دې کې مونږ ګړو مونږ نه ګړو خو چې چا نه اخلاق یې ګړو یا مسلمان دا نبی علیہ السلام مبارک داخلی منتخولی داخلاقی منتخولی پلا رمان روان دی و غنم پراتی دی اصلی لگیا دی خرسیه حضور پاک مبارک پا کلاس اومنده دا پاس اوچو لاندې لام دو یه لکه دا غنم خود لاندې لام ده دی ورا چی لون شی خوب وزن که زیاد چی کنه دا خود لاندې لام ده دی وی جی باران پیش شوی دی چی باران کی گی دا پاس لپنی که لاندې لام ده دی فکر داو چی دا بر لام ده و لاندې اوچوی نو باران پی دا پاس شوی دا لام ده لاندې دی من غشنا فلیس مننا چا چې زما مسلمان امتی سره ټګي وکړه دا زما د ډرې نه لري دوکه به کې ټګي به کې دا زموږ رونو اخلاق دا زموږ عادت دا زموږ دوکه په هر شي کې دوکه په مسائله کې دوکه خدای خبر وي خښتې پکې وړه کېږي مونږ ته خو یې پته نه لګي او خښتې پکې نه دي چې پکې وړه کېږي او که نه خو یاره چې په کټوی کې واچوي نو لاندې پکې واړه واړه ګټان پراتي چه ورشه وګوره نو زما په خیال چې چه زمون خلک کومه سوچه خرڅوي ټول رنګونه یعنې دا وګوره که نه دا چې کومه چېته اخېستې ده دا دغه پونی لږه ولټوه ولقوه او بیا ته هغه سر سرغو لاندې او پکې سره سره د رنګ سیزونه راوځي چلکو ته رنګونه مونږ ورکوو پیسې ګټو په هغې حجله م ځو په هغې عمره م کوو په هغې جومات هم جوړو پاغې خور لور له چوریم کو پاغې د خور لور حقم پوره کو او پاغې د الله نه سوالم کو غټې غټې ګیرې پرېښې دي او صاحبه جانې مازونه یو په اوږه پروت یو یې سر نه تو کړي او چلکې د دوکې پیسه حرامه پیسه
اللہ دی مونږ دوکې نه وساتي حلال کې چې کم برکت دی زما قسم په خدای کې 100 روپے حلالو کې چې کم د زړه سکون او اطمینان او برکت دی کدا په کروڑونو حرامو کې شته نو زما رونو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک صحابہ تا حکم کوی چې تاسو په ټول علاقو باندې حمله کوي دې خزی یو وخت مونږ سره خېګړه کړې ده څوک در سره خېګړه او کی خېګړه به سره کې بد به سره نه کې قطعا د دې خزی په قوم حمله ونه کې دې خزی یو ځل د خپل قوم راغون یره وی دا مسلمانان راضی او ګیر چاپېره زمونږ په دې علاقو باندې حمله کوي او مونږ پرېږدي مونږ سره نه کوي یره دا ګوري امقه وجه ده چې کوم ما ول اوبه ورکړې وې او بیا یې ما له توخم راکړه او مونږ سره داسې کار کوو ښه راته پته ده چې دا رښتونی پیغمبر دی دروغجن پیغمبر نه دی ګوره څومره ښکلې خویه دی ما نه اوبه کمې نه کړې ما له تکلیف رانه کړه ګنې په کار راوه چې یو مشکو بیره نه اخېستې وې ما له بیا هم توخه راکړه اوس هم زما په قوم باندې حمله نه کوي څنګه مو خوښه ده قوم یې ویره دا ټول سړي راغونډو چې سړي ټول راغونډ کړل مشوره وکړه وی داسې کوو چې ځو او د پیغمبر سره بیعت کوو مسلمانېږو ټول قوم ښځې نر واړه بوډاګان ځوانان لاړل او د نبي علیه السلام سره بیعت وکړو الله پاک مسلمانان کړل ښه خوري او ښه اخلاق دا د نبي علیه السلام هغې ته دعوت نه راوړې چې تاسو مسلمانان شي نورو قومونو له دعوت هم ورکړې هغې ته نه دي ویلي چې په اسلام کې داخل شي دعوت لگیا دی چلیگی چلیگی دا دی نمبر بم راتا دی تا بیم ہوئی کم موقع پی خشے بیوا لیکن دا اللہ پاک پدے کہ دا حکمت روچی گورم اخلاق نبوی ورد وخیم چی دا غیر دا جن اسلام روڑی کن رو صحابہ روان دی پیولا رو باندی دا بنو حنیف قبیلی او سردار بی او سار او سار او سار آو آو خدا اینو میران ویو شو سمامی بنی او سار اگر گیر کن روز جمعات ته نبی علیہ السلام مبارک ته ور پیش کړل سید دا د بنو حلقانی فقه ویل سردار دی سلمان ابن وصال دا په بوتو راغی رومونی وو دې جمعه د ستنې پورې وتل جمعه ستنې پورې وتل هیڅ وګړي ورته ونه کړ ولا ولا ورکه وي سد ولا ورکه کې یخ نکېږي بستر ولا ورکه کې وډ نکېږي هغه ورته مکوي او په داس ماتي لذي او زغه کلمتیا دې کینو سپرانیږي د نبی علیہ السلام مبارک په لوي کې دا حکمت وو چې دې جومات کې دې پابند کما نو دې به زما دې ملګرو ته وګوري مونږ ته به وګوري دا اخلاق به لږ وویني سهار وخت نبی علیہ السلام مبارک راغی ما عندک یا رسول ماما رسول ماما زړه کې دې څو پراتې دي زموږ متعلق د سقي حل قصص او تبي او ورته وي د الله رسول درې خبرې مې دې پړکې یوه خبره دا ده که مې وجنې ستا دشمنیم نو ډیر لوی نوم دی را باندې کېږي ګوره ډیره لویه وینه به توی کې ډیره لویه وینه به توی کې لوی نوم دی را باندې کېږي یو درشن یم ورکړه چې لویه وینه به توی کې ګوره د ټول قوم مشر یې ما غټه وینه مې ده د ما قوم به دنه تپوس هم کوي او که احسان را باندې کې پرېدې مې نو په ډیر لوی سړي به احسان وکړي ځکه دا په ما احسان زبا دې په ما نه لري په دې صحابو ته بار بار وایي چې ګورئ خیال یې ساتی ونه تښتي یو بستره ولا ورکې ډوډۍ ولا راوړې اوبه ولا راوړې خیال یې ساتې سبا ته بیا تپوس کوي ما عنده کیا سوماما سوماما زړه کې دې څه دي زموږ متعلق دې څه سوچ شته ځان متعلق څه دې سوچ تېرې په زړه کې وې صاحب هماغه پرونې خبرې که مې وجنې مړ مې کړه د لوی وینې خاوند یم لوی نوم دې را باندې کېږي که را باندې احسان کې نو ډېر لوی احسان دی کېږي د قوم مشر یم زما په ما احسان تا په دې ټول قوم احسان دی او که مې خوښې که مال غواړې چې څه دې خوښې د خولې نه وباسه قوم ته سوال جواب کوم چې مال دلته وړي هېڅ غږې ونه کړ په درېیم ورځ بیا نبی علیه السلام مبارک راغی ته سهار وختي تپوس ته کوي ما عنده کیا سوماما وایي اقه درې خبرې دي چې پرون مې درته کړې د الله رسول نبی علیه السلام مبارک خو ورته وښودله خپل اخلاق او صحابه خو یو ورته خو به اطلق السما سماما به خوشی کې پرېګې ده زوی صدا ته نه وای عرب ډیر بهادر خلب غیب په عزت کې چرال نو بیا به ارس کول او په زور او په جبر باغوی مسلمانې دل نه چې څنګه خوشی کو لار د جمعه نه بار اوته خو کې یو نزدې باغ دغه ته ور نه نوت او غې کې ولمبل دانه پاک واپس راغی نبی رسول الله تکې نه است سماما بیا ولې راځي وې سیب ستا اخلاق مې ولیدل
ستا دا مرگرو خوی میولید وی زمان قسم پال لی ور قسم خوری نا اس نا لگ سات مخ کے زمان پا نظر کے ستا دا مخ نا مبغوز مخ چی می پا مخ دا زمک بدی شو نستا مخ می بدی شو دومره می دا بل چا مخ نشو بدی او استا دا مخ نا محبوب مخ ما تا پا مخ دا زمک نشتا ستا دا مخ نا خشتا و کل مخ نا تا بل نخ کاری وی لک سات مخ کے ستا دا کلی نا مبغوز کلی ما تا بل نخ کاری چی می بدی شو پا طول دنیا کے نستا کلی می بدی شو او اس زما په نظر کې ستا د کلي نخښته او خپل محبوب کلمات بل نخکاری او انک سات مخ کې ستا مرګري او ستا دین ما ته د هر شانه بیکار ښکارې ده ډیر می بدی شو او ستا دین او ستا مرګري دا ما ته د ټولو دینونو د ټولو خلقو نه غوره او مدیدار او خښته ښکاری الله سره دې خواږه نبی رسول الله مبارک لاس ور مخ کې کا او کلمه د شهادت او رب العالمین مسلمان دا چا دا برکتنا دعوت ورنکا جئی مسلمان شا و تا اورولی دی خدا سی نئی مسلمان شا دا دا حضور پاک مبارک دا خشتا و اخلاق دا برکتنا و تا سوی پی دا اللہ رسول زخ عمری لروان و مستاری مرگر رونی وم ری وستم نو سنگو کم دا عمره پورا کم پی لر شا خبال عمره دی پورا کم نو لال مکی مکرمی تا عمری ل نو ال تا دا مکی خلق و تا اطلاع رسیدلی و جدی مسلمان شوید نہ ہری پراپیگنڈے اور پسے شروع کرے وے سو ماما سابی شوید بی دی نہ شوید نہ پلا دی کدی نے پرے خوید دی ور تس وے وے سوابی نیما بی دی نہ نیما دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پلاس میں بیعت کرے او داغ پا اسلام و مسلمانے کے داخل شوید او اے دا مکی خلق خبردار خبردار اما باندے ما تا پی غورو نرانے کے ستاسو غلو غنم زما دا کلی نرازی مکی تا جسونا غلو راتلا دغه قبیله د بنو حنیفه قبیله نه براتله دغه مکه مکرمه ټول شال غرونه دي پکې وادین غیر دي درع فصل نشته زما د کلی نه تاسو لغله راضی اوس بده لغله زما د کلی نه ال راضی چې رسول الله مبارک اوجه ورکاوه او چې هغه راته حکم نیکړ چې یو دانه غنم هم در لرو نه لګم مال په غور راکوي عمره اوکړه لال خپل وطن ته او قوم ته حکم وکړه وی زما چې کم په مخ د ځمکه ګرځېدلې ما کاهنان مې لیدلې دي ځکه د قوم مشر و جادوګر مې لیدلې دي د شاعرانو خبرې مې اورېدلې دي د دنیا بادشاهان مې کتلې دي د هغوی اخلاق مې لیدلې دي د آخرې زمانې د پیغمبر چې کم خصلتونو خویونو صفت دي هغه مې صحیح په محمد کې ولیدل صلی الله علیه وسلم چې د الله رسول دی او زه خو ټینګ نه شوم بیعت مې ورسره وکړه مسلمان شوم لاس تړلی وم په هغه وخت مې بیعت ځکه نه کو چې خلک بوچې دی یریږي د یره نه بیعت کوي چې پرېږدم او خوشې کړم او یره مې ختمه شو نو ورلم بیعت مې وکړه او تاسو ته مېم ټول قوم یې لاړ او د نبي علیه السلام په لاس یې بیعت وکړه الله مسلمانان کړه نو یو اخلاقو د برکت ته ګوره اوس او چې بیا واپس قوم ته لاړ وي په مکې خلک د نبي علیه السلام دښمنان دي چې یو دانه غلو نه لېږي په اهلي مکه وي غنم بند کړه چې بند یې کړل اغوی تا خود ویلو چې تر څو نبی علیہ السلام حکم نه کړی زما د قوم یو دانه هم ناراضی نو اغوی پیغمبر علیہ السلام یې جرګه راولې ګل وی ته وګورس د سلی رحمې حکمونه خلکو ته کې نو د مکه دا کافر خو کافر دی قریش او ستا قوم خو دې کنه د لوګی مری ما شومان یې جاړي چې غوی او اغه دا سمامه د قوم نو مونږ لغنم راتل اوسې بن کړی دی نو ته مې ربانی او کاغه ته حکم وکړ چې مونږ دا خپل غنم را شروع کړي په پیسو یې تخلو خو چې غنم را شروع کړي ګوره نبی علیہ السلام بیا اخلاق ته ګوره قبل سوکو یا بچی او دانه بم ندر کئی مسلمانان شے علا بدر کئی لیکن نبی علیہ السلام مبارک و اخلاق و تگور سمامت خطو لے گا وی سمامہ خیر دی تجارت غنم دی قریش اللہ ورکا و مکی والا شورو کا ورکا قسم دی لوی حلقا دا کافرو چی دا اسلام پا دیرک داخل شوی دا اگوی لوی سبب دا نبی علیہ السلام مبارک خوی و اخلاق نن دا مونگ دا مسلمان خوی خستت اخلاق دی حتی رسید لی دی د بدنه مه ذریعہ ګرځي نن چې کافر د مونږ خوې ته ګوري اسلام نفرت پیدا کی نن چې اغیار د مونږ خوې او خصلت او اخلاق ته ګوري اسلام نه نفرت پیدا کی دا د مونږ اخلاقیات درو دوکا دمتوب دمبازی بربندتوب اخبار سوک د حیا نه نشکته د شرم د لاسه په خو بخل کو ټی وی یادو او سینما به یادول اوس اخبار او اخباراتو کې چې کم عریان او بربند تصاویر چاپ کیږي نو سړی د خپل بچو یا د خپل کور د ماشومانو په مخ کې هغه بربندو تصویرونه هغه اخبارم نشکته
خیال درا کرا نہ رے اغم سوک نہ شکر تے نو دما رونو خبر می دی پوری کولا کہ اخلاق چی دی کنا دام زمون دا مسلمان اخلاق دی و من نہ کینو کدی وقت ما تا ٹیلیفون کئی تے او پتہ نہیں کہ دا ٹیم نہ منزل او مولا تم ٹیلیفون کو مولا بدے وقت یودی او کویخ می دا زمون اخلاق دا جم دے مثال دما رونو خوی خاستا تا اخلاق دا سونا بے حیائی انت مسلمانان شرمی کی نہ حیا نشتا مویستو لے اتم میں مکارم الاخلاق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی زدیر لے گلے شیم کہ خلقو تا خشتا مزیدار او خکول خوی و خیما خشتا خوی دان کے پیدا کے مسلمان لے تکلیف ورنکے دوکا حرام لے دوکا ورنکے دروغ حرام دی دروغ ورنوائے غیبت ورنکے چغلی ورنکے شیطانت ورنکے پکور کے دا مشر دا پلار او دا مور قدر بکے دا خا اخلاق دی کتا دا پلار او دا مور بیزتی کے دا خو بد اخلاقی را پیغمبر خدا نے دیوے دی دا خز سر بخ سلوک تیرے نبی علیہ السلام مبارک فرمائی دا پستا پلاس کے زنانا قیدیانی دی ستا پلاس کے قیدیانی دی ستا لاس تا ناستی دی اگی سر بخ سلوک کے گزارا با سر کے او خز لم پکار دی چی دا خپل خاون دا خپل سخر دا خپل بچو کلے اخلاق سر خیال ساتی دا خاوند او دا خوسخر او دا رنگی دا بچو خط اخلاق و سر تربیتو کی بے حیائیو نکی دا گاوندی سر بخصو لکے بد باو سر نکے یو صحابی نبی علیہ السلام فرمائی بے دا گاوندی حقوق نازلے دل وی ارے دما چی اسے نا اللہ تعالی یو گاوندی دا بل گاوندی میراسی و وارث جوڑ نکی گاوندی سر خفوی بے استعمال ہے دا مشر سر سپینگیری سر بخفوی استعمال ہے قدر تدودری غسیو کی صبر ورتا کوا قدر ایک و عزت ایک و گاڑی کے ناس ریس پین گری یا مشر یا علم طالب گری والا سوکر اوقات ضرورت سیٹ پریدا تا دا کینا تا سپین گری تا مشر زنانا دی کینا و تا روز تو درے گا دا خکول خوی کا منگ استعمال کا انشاءاللہ چی رب العالمین پا منگ پا دنیا کی مرحمو کی و پا آخرت کی مرحمو کی او چی بد اخلاقی منگ کو اللہ تا نقصان نشو رسو نقصان طول منگ تا دیں کہ گوان کی ریب اخلاقی کو جگڑا ایدان تا بخبر جو رکھلا دا بل مشر دی قدرون کستار مشر بسوکس قدرون کی تانن دا بل سپین گیری خیالو نساتو سبا پتا بڑاواز راغی دا بدل بدرنا اللہ و باسی ستاب ہم سو خیال نسات نخواہ اخلاق خشیر اللہ دے منکی خکول اخوی بہترین اخلاق پیدا کی.